محمد نسیم حقانی سخنگوی وزارت مبارزه با حوادث طبیعی با ما در استودیو هستن. از این که شما هم شاهد هستین که وزارت هم به سلسله وزارت های دیگه که اطلاع رسانی کردن به ملت افغانستان، وزارت حوادث طبیعی هم چنان راپور سالانهشان را با ملت افغانستان شریک ساختن که در ارتباط هم سخنگوی وزارت را با خود دارم. ستړی مشی، سهار مو بخیر. تاسو ټول لیدونکو ته سلامونه او نیکیلی. علیکم السلام. ان شاء الله مجلس هم خیر تیر شو، اطلاع رسانی مو ملت سره خو موږ تر اوسه پورې کنفرانس نه دی شوی. خاص تاسو کنفرانس تر اوسه پورې لا نه ده تر سره شو، څه وخت بوی دغه؟ ان شاء الله تقریبا یو 15 شپږ ورځې وروسته. 15 شپږ ورځې بعد نسم دا صد به فکر کوي. ډېر ښه، امیدوارم چې ستاسو دغه مجلس ښه تیر شي لکه څنګه چې نورو وزارتونو خپله اطلاع رسانی ورته وکړه. ښه، پلا بلا د وقفه کې لیدونکو موږ ځینې خبرې هم لرودلې. ما د بودیجې په تړاو پوښتنه وکړله وایان صاحب نه، بیا وایان صاحب ویل چې نه، موږ دپاره بودیجه نه ده منظوره شوې. همداسې یو مسله ده؟ اصل بودیجه فرق لري، یو خو د مصارفاتو د معاشاتو یا د ترمیماتو د دې دپاره بودیجه منظوره شوې ده. البته د اضطراري حالات دپاره، مطلب موږ خو د طبیعي پېښو سره د مبارزې یا هغوی ته رسېدنه، او په هغه وخت کې حتما بودیجه زیاته په کار کېږي. کله سیلابونه راځي، د واورو ښویدنې، یا لکه دا اوس کې په پکتیکا او خوست کې د زلزلې پېښه وه، نو په اضطراري حالاتو کې کله نورو وختونو به د وزارت لپاره بودیجه اختصاص کېدله. سږ کال هغه بودیجه نه ده اختصاص شوې. البته د رئیس الوزرا صاحب د خوا څخه موږ ته دومره اطمینان راکول شوی دی که چیرې په اضطراري حالاتو کې څومره ضرورت کېږي هغومره پیسې به دوی موږ ته راکوي، خو مشخص نه دي. که یعنی مشخص شوی نه دی ستاسو لپاره. ښه، همدا چې وعده یم در کړي اوسېږي، ځکه چې دا طبیعي حوادث خو بیا نامعلومه دي، نو په هماغه وخت کې بلکې هو دا څو میاشتې اوس مثلا درې څلور میاشتې کې کومې پېښې شوې طبیعي، نو په هغوی کې هغوی زموږ سره ډېر همکاري کړې ده، ډېر مرستې کړې. څومره ضرورت شوی دی موږ ورته ویلي دي، هغوی راکړي دي کومه ستونزه ان شاء الله. ډېر ښه. په دغه وروستیو کې خو د دې شاهدانو چې دغه غمیزه چې په خوست و پکتیا کې وشوله، یا دغه په وروستیو کې چې دغه کوم سیلابونه راغلل، نو دغه هغه پېښې وې چې د افغانستان خلک پې په واقعیت باندې چې ودردېدل، او دغه یوه طبیعي پېښه وه، نو د افغانستان ملت دغه وزغمله، نو مرستې، بهرنۍ مرستې هم وشولې تر ډېر حده پورې. ستاسو وزارت مشخصا کوم خدمات ترسره کړل؟ په ټوله کې خو دغه طبیعي پېښې چې کېږي، مرستې رسونه یا هلته د دې پېښو مدیریت، دا ټول زموږ د وزارت مربوط دی. چې الحمدلله په تیرو میاشتو کې موږ په ټولو ولایاتو کې چې کوم سیلابونه، یا مطلب په ژمي کې د واورې ښویدنې پېښې وې، یا د وروستیو کې د زلزلې وې، موږ ښه رسېدنه کړې ده. څومره امکانات او څومره چې زموږ په وس کې وو د خلکو ته د نجات په برخه کې، د کومک رسونې په برخه کې چې اولیه کومکونه موږ رسولي ټولو خلکو ته، همداسې چې د کومو خلکو سرپناه وي، خرابې شوې وي، هغوی ته د خیمو رسونه وه په زلزله کې، یا د زلزلې څخه وروسته، یا مخکې چې دا کوم سیلابونه راغلل د اوس ورځو کې، په ټولو ولایاتو کې موږ خلکو ته اولیه کومکونه رسولي دي. همداسې خیمې په دې سیلابونو کې چې کوم خلک متضرر کېږي، یعنې څوک شهیدان شوي یا زخمیان شوي، د شهیدانو ورسو دپاره د رئیس الوزرا صاحب د خوا څخه 100 زره افغانۍ په ټول هیواد کې چې کوم خلک متضرر شوي هغوی دپاره ورکول شوي دي، او د زخمیان دپاره 50 زره افغانۍ ورکول شوي دي. په دې بخش کې موږ نورې ډېرې لاسته راوړنې هم لرو چې هغه د موسسات سره زموږ هماهنګي یا همغږي ده، چې په ټولو ولایاتو په مرکز په شمول موږ موسسات دې ته متوجه کړي دي. کله چې طبیعي پېښې کېږي، د هغوی سره اضطراري جلسه کېږي، نو په ډېرو سیمو کې، په ډېرو ولایاتو کې موسساتو خپل کومکونه کړي دي زموږ په همغږۍ باندې. دا د زموږ د وزارت غټو لاسته راوړنو څخه یادولی شي. یعنې د دوی دغه سروې کول، د دوی دا پلان جوړول، د دوی دغه کومې مرستې چې کېدلې، د دوی د توزیع او د دوی د تقسیم په تړاو کې ستاسو وزارت دلته عمده نقش درلود؟ بلې، هو، خاص کار په هغه سیمو کې چې زلزله وسوه، پکتیکا او خوست کې ډېر نقش زموږ د وزارت و. چې زموږ د وزارت معین صاحب چې کله زلزله وسوه په سهار باندې ته ولاړ، تقریبا 10 ورځې هلته پاتې شو،
په هغه سیمه کې هلته یو مرکز د سوقي ادارې جوړ کړي چې هغه سرپرستی په غاړه ټول د نجات عملیات بیا پسې وروسته د کومکونو توزیع دا ټول هغوی مدیریت کړل نو غټه لاسته راوړنه هغه ما بار بار لیدونکو سره دا خبره شریکه کړل چې هلته یوه اداره جوړه شوې وه دغه خوست و پکتیا کې دا کومه پېښه چې ترسره شوې وه په هغه به کمیسیون بیا وظیفه دغه وه کومه مرستې به چې کېدلې هر څوک بیا دا حق نه درلود چې تللی وای انفرادي ډول باندې هغوی بیا مرستې کړې وای ځکه چې هغه هر څوک وای شاید یو جنس وړی وي یا یو قلم وي یو ته ډېر یو ته کم رسېدلی نو بیا دغه مشخصا اوس ماته مشخص شول او لیدونکو ته هم مشخص چې دغه کمیسیون د وزارت جوړ کړی و او وزارت دغلته بیا ښه اقدام درلوده چې دغه کومې مرستې چې خلکو کولې بیا به دا دې کمیسیون ته سپارل کېدلې بیا دا کمیسیون به په اساس د ضرورت او په اساس د یو سکیجول به یې دغه کومکونه توضیح کول چې واقعا دا یو ښه کار و بلکل او اوس به راشو دغې مسالې ته چې دوی سره مرستې وشولې مثلا تاسې خیمې یادې کړلې کمپلې خوراکي مواد د دوی دغه صحي موارد دغه مرستې خو وشولې خو ولیکن دغه مرستې بیا معقده مرستې دي مثلا د دوی ځمکې اوبو وویړلې دا کوم بارانونه چې وشول نو یو کال د دوی هغه عایدات مساوي په صفر بنده شول دلته یا هغه کومو کسانو چې په طبیعي پېښو کې خپل کورونه د لاسه ورکړي دي یعنې زه مطمئن یم چې هغوی به په لسو پنځلس کلو کې هم ونه توانېږي چې هغوی یو مبلغ بېرته راټول کړي او خپل کورونه جوړ کړي نو په دغه اساسي مشکلاتو کې دغه وزارت پالیسي څه شی و حکومت لپاره او همدارنګه هغه کومو خیریو بنسټونو لپاره چې مرستې وکړي د زلزله د پل دپاره خو پلان لرو موږ اوس زموږ د سروې ټیمونه په څلورو ولسوالیو کې هلته تللي دي تخنیکي ټیمونه کار کوي په ګیان برمل سپېره ولسوالۍ دلته بعضې اوازې وي چې هغه سیمې نور د اوسېدلو وړتیا نه لري لرزې زیات دي پکښې نو موږ ټیمونه لېږلي دي هغوی به سروې کوي او وروسته تر سروې انشاءالله چې هغوی سروې تکمیله کړي که چیرې هغه سیمې د اوسېدنو وړتیا درلوده په هغو سیمو کې به خلکو ته کورونه جوړېږي د څلورو ولسوالیو کې د حکومت لخوا تقریبا یو څه به یې د حکومت لخوا څخه جوړېږي څه نور د خیریه موسساتو د نورو هېوادونو چې کومه مدیریت خو به ستاسې په لاس کې مدیریت زموږ په غاړه دی اوس هم یو کمیسیون جوړ شوی دی د زلزلهګانو سره د مرستې او د تنظیم کمیسیون چې زموږ د وزارت معین صاحب یې سرپرستي په غاړه لري دا ټیمونه چې سروې تکمیل کړي د هغه وروسته د کورو جوړولو باندې کار شروع کېږي د زلزله ځپلو دپاره البته د سیلاب ځپلو دپاره چې کوم کورونه یې په سیلابونو کې تخریب شوي دي په مشخص ډول موږ د هغوی دپاره کوم بودیجه نه لرو په ولایتونو کې موږ د موسساتو سره جلسې کړي دي په زیاتو ولایتونو کې چې د کومو خلکو کورونه متضرر شوي دي موسساتو کومکونه کړي دي د اوس ورځو کې د ننګرهار کې د خلکو کورونه زیات خراب شول د سیلابونو له امله چې هلته څو موسساتو کومکونه کړي دي نقده کومکونه یې هم کړي دي دې دپاره چې هغوی خپل کورونه ترمیم کړي که څه د زراعتي ځمکو ته څه دمه رسېدلې وي چې د هغوی اصلاح او تصحیح وکړي د دې لپاره د هغوی سره مختلف کومکونه شوي ډېر ښه موافقت مو غواړم خدای پاک ستاسې اجر درکړي چې په دغه عرصه کې خدمات کوئ اوس به هم یو سوال بدون د دغه مسایل نه مطرح کړم مثلا اوس په ځینو ځایونو کې بیا کورونه په غیر په معیاري شکل باندې نه دي جوړ شوي او غیر معیاري جوړ شوي په خصوص بیا په دغه کوهستاني ولایتونو کې هغه ځایونه کې چې بارانونه او سیلابونه زیات راځي د دوی کورونه هم په داسې یو موقعیت کې چې باران وشي مستقیم دغه اوبه د دوی په کور باندې راځي دغسې مناطق تاسې د افغانستان په ګوټ ګوټ کې آیا سروې کړي دي او آیا تاسې د دغې دپاره هم کوم پلانونه لرئ که نه دا ولایتونه چې کوم د طبیعي پېښو سره زیات مخامخ کېږي یا د واورې ښویدنې پېښې پکې راځي یا د سیلابونو په دې پسرلي یا په دوبي کې سیلابونه راځي هغه ولایتونه او هغه سیمې زموږ د وزارت لخوا څخه به مخکې وختونو کې هغه سروې شوي دي مشخص شوي دي چې په هغه کې موږ اوس هم تقریبا یو څلوېښت کوچنۍ پروژې تر لاس لاندې لرو چې په هغه کې بعضې د سیل مخونه خلاصول دي چې د سیل د اوبو مخه خلاصه شي بعضې استنادي دیوالونه دي چې استنادي دیوالونه وویل شي چې بیا کورونه یا د خلکو زراعتي ځمکې ونیسي
بعضې البته په لرې پرتو سیمو کې زموږ هېوادوال په داسې ځایونو کې کورونه جوړ کړي دي چې هغه څه ناڅه د سیلاب د راتللو په وخت کې د خطر سره مخ وي، نو هغوی ته موږ د عامه پوهاوي ټیمونه بعضې سیمو ته استولي دي، په دې باندې کار کوو چې دا خلک په بدل ځای باندې د غور وکړي. او په د وزیرانو شورا په یو جلسه کې زموږ د وزارت له لورې دا خبره یاده سوې هم ده، خو بعض وزارتونه سکتوري یا زیربط وزارتونو ته زموږ په شمول دا هدایت ورکول سوی ده چې هغوی به کار کوي په دې باندې چې دا خلک ته کوم خلک چې کورونه یې په داسې ځای کې جوړ کړي چې هغه د سیل په مخ کې وي یا کورونه غیر معیاري پلانونه ورته پلان لرو چې هغوی کچیرې سل په سل کې د سیلاب په مخ کې چې هغوی په بدل ځای ته انتقال شي، د بل ځای چاره یې وشي. او کوم خلک چې څه ناڅه د خطر سره مخ وي د هغوی هغه د سیل مخه خلاص شي یا استنادي دیوالونه جوړ شي چې دوی د خطرات څخه محفوظ شي. سلامت شګي کور مو ودان. مولوی صاحب محمد نسیم حقانی چې زموږ بننه مو منله، تشکر ډیر زیات.